السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید دی ټول برو جوړ جن په مزو کې بي ډېر زیات ټایم مو شو لاګینګ هم نری کړی جی. نن به یو ورکوډ شان کې لوکس سو مخې لراوړم. زمونږ علاقه شکر الحمدلله ډیر او بیا خاص کر زمونږ لوړ ډیر د خایس یو ټکړه ده. دلته پک ډیر لوی رحم دی په مونږ باندې چې مونږ له دومره خستا علاقه را کړله. نو مونږ به د خیر سزو یو ورکوډ غوندې کې ابشار دی غیله چې هغه در آباد نه لږ معمولی مخکې کسې ورته وي هغې ځی ته هلته به ځو. که څوک انفارمیشن غواړي بیا دغه ځی ته تلل غواړي نو زما واټساپ نمبر ڈسکرپشن کې در کوم جی. باقی باندې رابطه کولی شئ که څوک ځی د چا خواهش وي. خو دا علاقه په دې ورځو کې ډېره زیاته خسته ده. شین کیمپ پکې دی او بله ډېره زیاته نږدې ده. زمونږ د دې ایریا نه تقریبا 10-12 کیلومیټر لرې ده. نو مونږ خو هلته انوایټ شو. نو د هغې وجې نه چې کومه دی نو ما زه به تاسو ته دا ایریا مې ایکسپلور کړم. تاسو ته به وم خېمه. نو ما یو ورکوډ شان دی کې ولاګ کړی دی ستاسو دپاره. نو دا ولاګ تاسو ته وړاندې کوم چې دا مو ګورئ. او پلیز که تاسو زما چینل نوی سبسکرایب کړی نو دا چینل هم سبسکرایب کړئ. ځکه چې زما خپل دا خواهش دی چې زما څومره هم ډېر علاقه ده دا نږدې نږدې لوکل ایریا په دې کې ډېره زیات خسته بیوټي ده. نو زه کوشش کوم چې تاسو ته یو نه یو ولاګ چې کومه دی خامخا مخې ته راوړم. نو انشاءالله امید دی له دې نه هټ کر چې کومه دی نو یو څو ورځې بس یو دوه درې ورځې بس انشاءالله تعالی یو بل زمونږ نږدې لوکل ایریا کې یو بل بیوټي هغه به هم انشاءالله تاسو ته وړاندې کوم. نو پلیز زما چینل لازم سبسکرایب کړئ چې هغه ویډیو هم تاسو وګورئ جی. یو ډېر زیات خسته ځای ته راغلی جی. تاسو به شاته دا نه جی ډېډن ته چې کومه دی میو کوډن وای ورپسې یو بل ډن دی هغې ته لوګوډن وای. د دې نه بره یو بل ډن دی هغه ډېر خطرناک دی هغې ته پریانو ډن وای. نو په ترتیب ترتیب سره ښایو دې علاقې ته راغلی یو. دی خو راشه. نوم ورته ووایه. د دې نوم دی بلاول او د دې سیر مونږ له راکوي چکر مونږ له راکوي صحیح ده. په ترتیب ترتیب بزو ده خیر سه دا ټول به پکې خاوي. ځکه چې سندریم ډېره زیاته خسته ده. شین کیم ډېر زیات مزیدار دی او تاسو غواړئ ډېر د اوبو سطح نه اوبو سطح سیوا شو ده. نو ویډیو فل وګورئ او د ویډیو نه خوندونه والی. واقعی چې په ویډیو جوړولو کې محنت ډېر زیات دی. په دې ځای راوختو تاسو وګورئ ډېره ګرانه لار ده. مزید مخکې ورځو ده تاسو وګورئ جی ویو چیک کړئ.
حاجی دا او ابشار او لګیډ نو دا غینه پس واګانورن ډیر زیاته مزه وکړه یو شارټ بلاګ ما تاسو سره شیر کوم تاسو ګر راځئ نو رباط دری تراشه جی کسې نو مینه او ډیر زیات تاسو دې راشه جی تاسو انجوای کړئ ډیر مزدار دی او ان شاء الله اوس موږ واپس ان کوځو کې ما ذکر دی او د باران امکان هم دی او یخنی مرو رو سے واجی ان شاء الله موږ واپس کوځي پسرا کې ما لږ الله پمان بیا